بله سلام ګران زده کوونکو، خدایو کې چې ښه وخت مو شروع کړي، ښه هفته مو شروع کړي. یو ګشت بیا زه راغلم چې تاسو ته تشریح کوم چې نن هفته کوم درسونه او څه رقم تاسو باید حل کړئ. دغه هفته ده 48 هفته vecka 48 träna 10 minuter varje dag. دغه صفحه ویل ده هر ورځ 10 دقیقې تاسو باید دې سره تمرین وکړئ. یعنی اول QR کود ووهئ، بیا ښه ورته غوږ ونیسئ او خپله مو کوشش وکړئ چې یو دا تمرین کړئ، خپله ووایئ. بیا دا صفحه ده träna varje dag. دې سره هم هر ورځ تمرین کړئ. ویل ده klippa ut bilderna och öva. وی قیچی که دغه عکسونه او سره تمرین که. دغه عکسونه قیچی که یو مخکې تصویر لري او بل مخکې تاسو ته لیکل سوی ده چې دغه لغت ته په سویډني ژبه کې چی شي وایي. همداسې زه مخکې دا د همغې پاسینه کاغذ شاوخوا ده، شایده دا هغه مخې و. کلیپ دا هم عین خبر ده، ویل دغه تصویرونه قیچی که یو قیچی که یو گشت د مخ نوی وی، یو گشت د شا د خوانه وی. اصل کارخانگی ما شروع کردید دغه جینا måndag 23 november دوشنبه 23 november. ordlista د لغتونو لیست vecka 48 هفته هم ده 48. ویل ده lyssna varje dag. دې ته غوږ ونیسئ هر ورځ. زه تاسو ته معنا کوم. lager mat ډوډۍ پخول، باکر هغه شیان چې د خمیر نه پخ کیږي او داغ کیږي اګدو، هغه شیان ته وایي باکر. äter خوړل، دیسکر د ظرفونو مینځل، تیتر په TV تلویزیون ته کتل، پراتر خبرې کول، دریکر ته د چای چیکل، فکر یو وخت د چای چیکلو ده چې پکې مثلا یو کیک، یو کلچه له چای یا کافی سره خورئ. studera درس ویل، سوور ویده کیدل. دوشر حمام اخیستل، tvättar mig خپل ځان مینځل یعنی خپل مخ مینځل. går toaletten تشناب تلل، går på toaletten تشناب تلل. tvättar کالی مینځل، städar پاککاری کول. en frys یو یخدان، ett kylskåp یو یخچال، ett handfat یو دشوی، en dusch یو شاور، en toalettstol یو کمد. مختزو دا هم د måndag 23 november کارخانگی ده. ویل ده skriv orden många gånger. وی دغه لغتونه څو گشت دلته تکرار ویل که. دا هم همسه ده لغتونه تکرار لیکه. بیا دا هم د måndag 23 november کارخانگی ده. QR کود لري. دیکتامن یعنی املا ده د بوستاد به حکله. ویل ده lyssna och skriv orden. وی غوږ ونیسئ او بیا ولیکئ لغتونه. یعنی دلته غوږ ونیسئ بیا دلته لغتونه ولیکئ. د دوشنبه کارخانگیان خلاص و دغه صفحه که. سه شنبه کارخانگیان 24 november و دیجینه شروع کیږي. ویل ده dra ett streck från ordet till rätt bild. و یو خطکش که د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. یعنی لاګرمات خط کش کوئ د دیجینه تر دغه جای پورې.
دا هم این شی ده. tisdag 24 november کارخانگی ده. خط باسی د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. دلته چې ویل ده؟ دلته ویل ده سکریب، یعنی ویلی کې. د نن د سه شنبې ورځ کارخانگی ده. لاګرمات دلته لیکي لاګرمات. دا ټول دې ته وایي ورب. مثلا لاګر، باکر، ایتر، ټول ده ورب. ورب په پښتو کې کیږي فعل. فعل چیش ته وایي؟ یو کار کولو ته فعل وایي. مثلا خورل، څکل، پخول، خبرې کول، بیده کېدل، لیدل، دا ټول فعل ده. دا هم دا لغتونه راوړئ دلته لاندې لیکي. هر لغت سره دلته تمرین وایي. سمه ده؟ داسې ځو مخته. دلته یو تکست ده د لیسنا آلس وایي. دې ته غوږ ونیسئ بیا ووایئ نیnas bostad. زه تاسو ته ترجمه کوم. نینا är gift. نینا واده سوې ده. Hon har 3 barn. هغه لري 3 دانې بچیان. Hon bor i ett radhus. هغه ژوند کوي یو radhus کې، یعنی هغه کورونه چې څنګ په څنګ ده. Hon lagar mat i köket. هغه پخوي ډوډۍ په آشپزخانه کې. Hon duschar i badrum. هغه دوش اخلي یا هم سرزان مینځي په تشناب کې. Hon sover i sovrummet. هغه بیده کېږي خپل خوب کوټه کې. Hon tittar på TV i vardagsrummet. هغه تلویزیون ته ګوري سالون کوټه کې. Hon har en liten trädgård. هغه لري یو دانه وړکۍ باغچه. Barnen leker i trädgården. بچیان بازی کوي باغچه کې. Nina vill inte flytta. نینا نه غواړي چې د دغه ځای نه لاړ سي یا کوچ کړي. Hon trivs bra. هغه راضي ده یا هم رضایت لري. دلته هم دا tisdag 24 november ده. QR کود لري. دیکتامن یعنی املا ده. د bostad په هکله ویل ده لیسنا och skriv orden. اول غوږ ونیسئ دلته بیا یې ولیکئ. دغه هماغه لغتونه چې وایي دلته یې ولیکئ. دلته د نینا په هکله ځینې سوالونه ده چې تاسو باید جواب ورکړئ. یو سوال ده او یو پوښتنه ده او 3 جوابونه لري. تاسو هماغه سم جواب یې حلقه کوئ. Hur bor Nina? څه رقم ژوند کوي نینا؟ I ett radhus, i en lägenhet, i en villa. په radhus کې ژوند کوي، په اپارتمان کې ژوند کوي یا په یو کور کې ژوند کوي. Vad gör hon i köket? څه کوي هغه په آشپزخانه کې؟ سرزان مینځي، بیدگی یا هم ډوډۍ پخوي. Vad gör hon i badrummet? چی شي کوي هغه په تشناب کې؟ سرزان مینځي، بیده کېږي یا هم ډوډۍ پخوي. Vad gör hon i sovrummet? چی شي کوي هغه د خوب په کوټه کې؟ Tittar på TV. تلویزیون ګوري. Lagar mat. ډوډۍ پخوي. Sover. بیده کېږي. Vad gör hon i vardagsrummet? چی شي کوي هغه د ناستو کوټه کې یا سالون کې؟ Tittar på TV. Lagar mat. Sover. تلویزیون ګوري، ډوډۍ پخوي یا هم بیده کېږي. Vad gör barnen i trädgården? وایي چی شي کوي بچیان په باغچه کې؟ تلویزیون ته ګوري، بازی کوي یا هم بیدېږي. احمد's bostad. دلته د احمد په بوستاد په مورد کې یو قصه ده. تاسو دلته غوږ نیسئ بیا دغه سوالو ته جواب ورکوئ. لیسنا och ring in rätt svar. وایي اول ښه غوږ ونیسئ دغه QR کود ته بیا سم جوابونه انتخاب کړئ. Vilken våning bor Ahmed på? په کوم منزل کې احمد ژوند کوي؟
hunde woningen وم منزل کې femte woningen پنځم منزل کې sjätte woningen شپږم منزل کې hur många grannar har Ahmad څومره همسایگانی لري احمد en granne یو همسایه två grannar دو همسایه tre grannar tre همسایه vem bor hon med där هغه چا سره زندگی کوي هلته sina föräldrar خپل مور و پلار سره sin pappa och bror خپل پلار او ورور سره sin mamma och bror یا هم خپل مور او ورور سره ژوند کوي Hur stor är Ahmeds lägenhet څومره غټوالی ده د احمد د آپارتمان en femma یو پنځه اتاقه ده en fyra یو څلور اتاقه ده en trea یو درې اتاقه ده Vad gör hon på sitt sovrum چی شي کوي هغه خپل خوب کوټه کې sätter på sig kläder خپل ځان کې کالی اغوندي och sover او بیدیږي borstar tänderna och sover خپل غاښونه برسوي او بیدیږي Vad gör han i vardagsrummet چی شي کوي هغه د ناستو کوټه کې kollar på TV och spelar fotboll وای هغه تلویزیون ته ګوري او د فوتبال گیم وهي dricker kaffe och äter godis یا هم کافی چیکی او شیرینی خوري Vad gör Ahmeds mamma i köket وای چی شي کوي د احمد مور په آشپزخانه کې tvättar کالی مینځي lagar mat ډوډۍ پخوي äter godis یا هم شیرینی خوري دا هم د onsdag کارخانگی ده دیکتامن ده دلته غوږ نیسي او دلته یې لیکي دا کارخانگی ته مو ډیر پامی چې تیرگشت ډیر کسان غلط کړی و دلته ویل ده که ماریس بوستاد د ماریس بوستاد ده برته تشریح کی دا چی شي کوي دا تاسو تشریح کوي لکه یو قصه غوندې چې ماریس څه رقم یو کور لري چیرې ژوند کوي داسې قصه غوندې تشریح کوئ او خپل غږ واتساپ کې ثبتوئ او لیسه ته لیږئ مثلا ماریس bor i en lägenhet hon bor مثلا i Värnhem hon څه وخت کوچ کشي کړې ده دغه شیان چې دغلته QR کود کې اول اورئ ښه چې مو واورئ زده مو سو بیا خپل غږ ثبت کړئ او لیسه ته ولیږئ دلته عین شی ده دلته تاسو خپل د کور په مورد کې غږیږئ دلته خپل کور تشریح کوئ چې چا سره تاسو ژوند کوئ چیرته ژوند کوئ څه وخت دغه کور کې راغلي یاست کوم منزل کې ژوند کوئ کور مو غټوالی څومره ده تاسو آشپزخانه کې چی شي کوئ ناستو کوټه کې چی شي کوئ خوب کوټې کې چی شي کوئ تشناب کې چی شي کوئ دغه ټول شیان تشریح کوئ او خپل غږ ثبتوئ لیسه ته لیږئ دا هم د tisdag کارخانگی ده 26 november diktamen de bostad behandlade värde دلته QR کود لري تاسو ته وایي لیسنه او skrivorden غوږ ونیسئ بیا ولیکئ لغتونه دلته ښه کارخانګیان ما همدومره و خدای وکړي چې پوه سوي یاست بیا هم که تاسو ته دغه بخش کې سوال پیدا کیږي تاسو کولی سئ چې واتساپ کې ما ته زنګ ووهئ او ما نه پوښتنه وکړئ چې تاسو سم پوه کړم چې دا بخش څه رقم حل کیږي دا بخش او دا بخش تاسو ډیر اکثر شاگردان یا اکثر زده کوونکي دغه بخش غلط کړی و نو دغه تاسو کولی سئ د ما نه هم کمک واخلئ د واتساپ نه هر وخت چې د دې وخت ورسید ما ته یو زنګ ووهئ یا یو مسیج کیدئ زه تاسو ته بیا هم تشریح کوم که پوست نه سوئ ښه ورځ ولرئ ښه وخت خدای پامان